بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو نن بیا راغلم ضلع صوبې ده په ضلع صوبې کې یار حسین کلی دی د یار حسین بازار نه مخکې راغلو ترین آباد علاقه ده قدرمنو تاسو ما سره په څنګ کې دا یو بې وسه رورجان وینې چې د نن نه یو څو ورځې مخکې راغلم او زما دې رورجان ویل چې ماته ښایسته د ګل په شان بچی په کټ پرته ده حالات یې داسې دی چې په ځان نه پوهېږي د ځان نه کپڑے شلی او چیغې وي کله خاندي کله جاړي زما زړه غواړي چې زه ښه ښه ډاکټرانو ته بوزم خو یې څه وکړم په وس کې مې څه هم نشته خپله معذوره یم ګرځېدی نه شم کله د یو دیرې ته لاړ شم کله د بل دیرې ته لاړ شم دومره سرای کې چې کور ته راشم د کور هغه ورځ شپې پسې سبا کوم قدرمنو مونږ راغلو ما دې لالا جان ته ویل چې الله تعالی به خیر کړي او دا لالا جان روزانه به زمونږ ځای ته راتو دوه درې پیرې به راتو خو زه به ومنه کلي کې چې کله راغلم کوره ته یې خبره وکړه نو ما ویل چې لاړ شم د هغه د ژوند نه ځان خبر کړو آواز ور لروچت کړو تاسو له مخې ته کېږدو الله تعالی دې تاسو سره خوږي چام چې دې سر خپله نوړې نیمه کړې ده الله تعالی دې ستاسو دا پیسې په هغه ځای کې پکار کړي چې په کم ځای کې بغیر د نیکې نه نور څه هم نه پکارېږي او الله دې تاسو د بچو د غم وساتي قدرمنو نن بیا راغلی ما دغه لالا جان سره ناست یم زما دې لالا جان ویل چې خلکو را سره امداد کړی دی خپل وس مناسب را سره خلکو خپله نوړې نیمه کړې ده وي زه غواړم چې هغه خلکو ته نن د دې شیشي په سترګه باندې دعاګانې وکړم و چې کله تا آواز اوچت کړو خپل وس مناسب را سره خلکو درېدو بل د پېښور یو ډاکټر دی الله دې هغه له ډېر ژوند ورکړي الله دې خوشحاله کړي زما ویډیو یې کتلې وه دې سره بیا رابطه وکړه د دې نمبر ما شیر کړو تقریبا درې سلو پیرې هغه ډاکټر ته بورله انشاءالله علاج ورته شروع دی شاټونه ورته شروع شوي دي ستاسو په دعاګانو به انشاءالله دې بچې ته الله تعالی روغ صحت ورکړي او قدرمنو کم وروڼو بایګانو چې دې سره مرسته کړې ده ما به خپل نمبر نو شیر کړی ټولې رابطې دې لالا جان سره کې دې لالا جان ته خلکو پیسې رالیږلې خو چې چا چا ورته پیسې رالیږلې دي نو هغه زه مینشن کوم لالا جان لیست جوړ کړی دی هغه وایي چې ړومبې راته پنځه سو روپۍ چارو لیږلې بیا راته دوه زره رولیږلې بیا راته سل روپۍ چارو لیږلې بیا پنځه سوه بیا پنځه زره بیا پنځه زره بیا پنځه سوه پنځوسو بیا څلور سوه بیا زرو نه زر نه بیا څلور سوه او بیا سلو بیا دوه زره درې زره بیا سلو بیا پنځه پنځه سوه بیا پنځه سوه بیا پنځه زره بیا سلو بیا دوه زره او بیا لس زره قدرمنو د دینه ټوټل جوړ شوې 48,850 روپۍ ته جوړ شوې د دې لالا جان د خلکو رالیږلې دي الله تعالی دې هغه خلکو سره خوږي الله دې دا غوي د بچو خوشحالۍ نصیب کړي چا چې دې سره خپل نوړې نیمه کړې ده راځم لالا جان سره خبرې وکړم چې تاسو سره دعاګانې وکړي السلام علیکم وعلیکم السلام جی لالا جان څنګه تاسو مخیو لالا جان زه خو یو څو ورځې مخکې راغلم ستاسو دا غږ مو اوچت کړو ما ویل چې انشاءالله ستاسو جون الله تعالی بدل کړي د بچی علاج وشي خو نن راغلم تا ویل چې امداد دومره نه دی شوی دا لږ ډېر امداد شوی دی خو بیا د هغو خلکو سره الله تعالی خوږي چا چې تاسو خپله نوړې نیمه کړې ده نن به هغه خلکو ته څه ویل غواړي چا چې تاسو خپله نوړې نیمه کړه زه دا ویل غواړم چې ما دا ویډیو ډېره مجبورانه کړې وه زما د وس نه بار شوه ما وکړه ما خپلې منې ته ډېرې ووالې خو زما دغه ډېر ارزه ته مې بوتله خو بس هغه نه پس دا ډېره شوه ما خپل ډېر منې ته بس دا ډېره شوه ما بیا مجبوراً ویډیو وکړه ویډیو په باره کې بیا جواب صاحب ډاله ویډیو وکړه ما زما نمبر پکې وکړ زما آواز یې اوچت کړو ډېره مننه د جواب صاحب او الله یې خوشحاله کړي د دې ما لړاوې خلکو د سره خپل نوړې نیمه کړل چا چې سوس کېدو ما ته په دې گاوند کې په دې کلی کې ولاګې اوسنه کې ما ته چا دانې کړل بل بار نه چا پیسې لګړې او له خوشاله کې الله قدر وکي نوړې سره نیمه کړل او هغه د وس مطابق کار کړل چې چا سوس کړل را تو ویل لا کنه د پیښور ډاکټر تاسو سره رابطه شو وګنه هغه لم سو بیره بوتله بیا په هول د دې کې په پټره کنه پټه ته دا بس ټیک دا د ما کو کته خدای سرپرست خان ډاکټر دی کنه سلو بیر مول بوتله په هول کې ډاکټر دې سرپرا خان نمبر ما ویډیو وکړه نو ماته په دې تر باندې ټلیفون وکړو چې ما د جنرا ولې مکمل پری علاج کومه او د الله الله برحمن دې او سر علاج ودو سپری کې غن علاج ودو سپری کې سلو بیر ما بوتله باقي او دې تدا برابر او شاپونه بل ورکې یو کې دې چې الله پک ټیک کی انشاء الله او خپل وس مطابق لګم یو کړي یو غاړي کړه بل غاړي دمن بوزو په درې مسلو موږ په هور دې زو او دا موږ بوزو او به اول علاج کوي باقي بس لالا جانا زما صرف د وس دومره کېدو کنه زه
راغلم اواز مې درلوچت کو خلکو تم کې خود الله تعالی دې خلکو سره خوږي چې خپل نوړې د سرنی مګلا ولله دا ډاکټر صاحب سره هم خوږي چې سلور به بورډ لا پیس ناخلی او د الله درزار پر علاج دلګي نو بس ټول د دعا کوخه صحیح مثلا الله ټول خوشاله چې موږ امداد کړې او چې موږ دې لمن کړې دې بارے کې او ډاکټر نو تم دواګانو کوم او چې امداد کړې او جواز چې تم کوم او داخل کسان نه پېژنم چې موږ امداد کړې نو موږ ملوشي وی او نو موږ دې دې او نو او دواګانو ته تاسو خپل لرنو کوم انشاء الله مهرباني جی قدرمنو زما د دې لالا جان خبرې تاسو ورې دغه بچي هم تاسو ویني اوس هم حالات دا سره چې کله پاسي کله اسمبلی کله کونټه د لاس کې گزارونه کی قدرمنو موږ راغلو د الله د رضا پر د دې د आवाज مو چت کړو دیک یو ډاکټر سیبو د دې سره رابطه شو وسر پر اساس نامې د پیښور دی الله دې غل ډیر جون ورکی تقریبا سلور پیری وته دا بچي بوله علاج ورته بالکل فری کې پیس دی ناخلی او ان شاء الله و چې د دې څومره علاج راولې مالا د الله درزا لپاره علاج بورته هم کو او دا کمې پیسې چې صد پاس یو سل وزر روپیه وته خلکو راولې غلې چا سل د وسه کېږي چا 500 چا 2000 چا 200 د چا 1500 هغه ورته خلکو راولې غلې الله تعالی دا خلکو سرم ډیر خوږي الله دې دا غي دا پیسې پاک ځای کې پکار کې پکم ځای کې چې بغیر د نکې نه هیڅ نه پکار کې او الله تعالی دې هغه خلک بلکې ټول مسلمانان د داسې د بچو د غم وساتي او قدرمنو چې کم ځکم داسې بیا وسه غریب خلک ته د الله درزا لپاره را پاسې او داسې قسم خلکو خیال ساتي ځکه دا بې وسه غریب خلک ته کومه تاسو را پاسې دو او دیل املا سور کو نه دی او جون بخي او کنه دی مونږ داسې برې خو دو نو خپل هم مازور دي بچي ورته هم مازور دغه شانتي دماغي توازن ټک نه لري خراب پراته ده قدرمنو دیل لجن چې کوم دعاګانو کړی الله تعالی دې زموږ تاسو دغه ټولي نصیب کړي.